سلامونه ملګرو، ښه راغلاست د ویب ډیولپمنټ سیریز ته. په دې ویډیو کې به ملګرو موږ په بہت امپورټنټ ټاپک باندې خبره کوو چې موږ سره ډېر مهم ټاپک ده، فلیکس باکس. سمه ده ملګرو، راځو ویس کوډ ته. زه به دلته یو نیو فایل واخلم د ټوټوریل 19.html په نوم. سمه ده ملګرو، هغې نه بعد به ډیفالټ کوډ راولم. هلته به لیکم چې فلیکس باکس بہت امپورټنټ ټاپک. سمه ده ملګرو، دا درته اوس وایم چې دا صحیح زده کړئ، دا ډېر مهمه ټاپک ده موږ سره. سمه ده ملګرو، ښه. فلیکس باکس فلیکس باکس ښه ملګرو، ما ته فلیکس باکس را خلاص. سمه ده، هغې نه بعد ملګرو زه به دلته یو ډاټ کنټینر به واخلم. ډاټ کنټینر کې به یو ډاټ آیټم واخلم او هغې ته به آی ډي هم ورکم. آی ډي به هم ورکم ملګرو، آیټم ډالر ساین، یعنې دا به یو کېږي دوه کېږي به، او دا به ضرب کړم په څلورو باندې، څلورو باندې. سمه ده، داسې به ماته راسي. آیټم 1 آی ډي، آیټم 2 آیټم 3 آیټم 4. اوس راځم دې کې لیکم مثلا ملګرو باکس 1، دې کې لیکم مثلا باکس 2، دې کې مثلا لیکم باکس 3، همداسې لیکم دې کې باکس 4. نو ما سره به څلور باکس راسي. سمه ده ملګرو، هغې نه بعد اوس راځو CSS ته. زه به یو سټایل ټاګ واخلم ملګرو، سټایل ټاګ به واخلم. د سټایل ټاګ په داخل کې ملګرو اول زه ډاټ کنټینر انتخابوم. ډاټ کنټینر ته زه چې وایم، ډاټ کنټینر ته زه وایم چې ته د ویټ واخله 100% ویټ واخلي. هایټ به واخلي مثلا 300 پکزله، او بارډر هم ورته وایم چې واخله 2 پکزل. سالډ کوم یو رنګ بلاک. تاسې وګورئ ملګرو ما سره په داسې ډول راسي. ښه، هغې نه بعد به زه د ډاټ آیټمز ته هم ډاټ آیټم ته به هم بیکګراوند کلر ورکړم تر څو دا ماته ښکاره شي. بیکګراوند کلر ریډ. سمه ده ملګرو، هغې نه بعد به ریډ، او بارډر به هم ورکړم 2 پکزل سالډ او ګرې. ما سره په داسې شکل راسي. سمه ده ملګرو، هغې نه بعد زه که دې ته ویټ او هایټ هم ورکړم. مثلا که زه دې ته ویټ ورکړم څومره 100 پکزله، تاسې وګورئ دا ما سره 100 پکزله وایټ واخلي. 100 پکزله ډېر کم ده، زه به ورکړم دې ته 60 پکزله. کنټرول سیف کړم. 60 ما سره ډېر هغه ده، که زه 200 ورکړم دا به ما سره په داسې شکل واخلي. سمه ده، او هایټ هم ورکوم، مثلا هایټ هم ورکوم 200 پکزله. ویری زیات شو دا ملګرو، زه دونه ورکم دا به ما سره په داسې شکل راسي. که ورکم 10 نو this one که ورکم 60 like this، او که ورکم 80 نو په داسې شکل راسي. سمه ده ملګرو، هغې نه بعد ملګرو په داسې شکل. سمه ده، هغې نه بعد که زه دې ته ټیکسټ ډش الاین ورکم سنټر، نو دا به ما سره دا لیکنه ټیکسټ ډش الاین سنټر واخلي. سمه ده، هغې نه بعد به زه ورته وایم چې کلر دې هم وایټ واخله، دا به کلر هم ما سره وایټ واخلي. سمه ده، اوس راځو په فلیکس باکس باندې غږیږو ملګرو. بہت امپورټنټ ټاپک ده موږ سره. سمه ده ملګرو، هغې نه اول دې ته زه وایم دا ما سره کوم ایلیمنټس دي، دا ما سره بلاک ایلیمنټس دي، یعنې ټول ویټ یې اخیستی. صحیح ده ملګرو، زه دې ته اوس چې وایم، زه دې ته وایم چې ته د ډسپلی واخله. ډسپلی د ما سره فلیکس واخله. ګوره ښه، که زه چېرته فلیکس ورکړم تاسې وګورئ ملګرو دا ما سره د ایکس په محور باندې اټومیټیکلی، سمه ده، اټومیټیکلی به ما سره عیار سي. سمه ده ملګرو، هغې نه بعد دا خو ما سره چې دا سره ډسپلی فلیکس. بیا په ډسپلی فلیکس کې خپلې پراپرټیانې دي، لکه زه ورته وایم فلیکس ډش ډایرکشن ما سره رو واخله. تاسې وګورئ دا ما سره روسي.
اول نه حالت چې کوم ډیفالت هغه رو ده خو که زه ورته وایم چې دا ما سره کالم واخله تاسې وګورئ ملګرو دا ما سره په کالم شکل تبدیل شي رو نه د ایکس محور نه راغی کالم شکل ته وای محور ته سمه ده ملګرو که تاسې داسې نسئ کولی داسې هم ورته چې فلکس ډش ډایرکشن رو بل د ملګرو موږ سره رو ډش ریورس رو ریورس نه څه مطلب ماته د رو په حالت کې ښه خو په ریورس کې که اوس له دې خوا شروع کېږي باکس 1 باکس 2 باکس 3 باکس 4 صحیح ده ریورس شو که همدا زه ورته وایم چې کالم ریورس نو دا ما سره په کالم ریورس کې کېږي سمه ده ملګرو کالم ریورس تاسې ګورئ باکس 4 څخه شروع شو تر باکس 1 پورې نو دا چې ملګرو دا موږ سره ټوټلی چې و په فلیکس باکس کې دا پراپرټي د ډسپلی فلیکس وه اس اس ډسپلی فلیکس سمه ده ملګرو ډسپلی فلیکس دلته به زه ورته وایم دلته به کاما ورکم رو ډش ریورس رو ډش ریورس هم تاسې استعمالولی شئ سمه ده ملګرو هغې نه بعد بلته فلیکس ډایرکشن ورکړم فلیکس ډایرکشن not like this flex dash direction flex dash direction یو رو ده موږ سره یو کالم ده موږ سره ملګرو سمه ده ښه دا موږ سره چې ملګرو دا موږ سره څنګه دا موږ سره ډسپلی پراپرټي کې ډسپلی فلیکس ډایرکشن رو فلیکس ډایرکشن کالم او داسې هم کالم ریورس رو ریورس بل موږ سره د ایکس په محور دی چې هغه ته ډسپلی پراپرټي وایي ډسپلی ناٹ ډسپلی فلیکس باکس سمه ده هغې کې فلیکس باکس سره د ایکس په محور دی یعنی هاریزنټل لاین تاسې وګورئ ملګرو دا موږ سره هاریزنټل لاین دی دا ما سره د ایکس په محور پروت ده څه ځکه ورته وایم چې جسټیفای ډش کنټینټ سنټر که ماته تاسې وګورئ ملګرو دا به ما سره اټومیټیکلی سنټر ته شي جسټیفای ډش کنټینټ دا ما سره اټومیټیکلی سنټر ته شو سمه ده ملګرو د ایکس په محور سمه ده بیا دې کې هم خپلې پراپرټۍ نه دي یوه ته وایي جسټیفای ډش کنټینټ سنټر بل ته وایي جسټیفای ډش کنټینټ سپیس څه شی ملګرو سپیس بټوین سپیس بټوین ته تاسې وګورئ ملګرو سپیس بټوین به ما سره په داسې شکل راشي کونجو کې به مسافه نه وي نور به بټوین په مابینځ کې به خپله مسافه څنګه وي ورکړې وي هغې نه بعد که زه ورکړم سپیس بټوین نه سپیس ایونلی تاسې وګورئ ملګرو که زه سپیس ایونلی ورکړم نو دا په داسې شکل وي جسټیفای ډش کنټین سپیس ایونلی سمه ده ملګرو دې ما سره سپیس وانخیسته ولې وانخیسته جسټیفای ډش کنټین سنټر هغې نه که زه استعمال کړم ملګرو سپیس ډش اراونډ تاسې وګورئ ښه ملګرو سپیس ډش اراونډ استعمال کړم نو تاسې وګورئ ملګرو ما ته به دلته او دلته مسافه یو شی ده دا دلته ځکه زیاته معلومیږي ملګرو چې دا دغونه د دې پورې د دې ډیف ده او دې پورې د دې ډیف ده یعنی سپیس ایون اراونډ دې لپاره استعمالیږي چې چار طرف ته موږ کولی شو چې مساوي څنګه ورکړي لیفت او رایټ طرف ته دې طرف ته او دې طرف ته دا کومه هغه څه ده سپیس دا ټوله یو شی ده ملګرو دا ځکه زیاته ښکاري چې لږ د دې ډیف ده او لږ د دې ډیف ده سمه ده ملګرو نو دا چې ملګرو موږ سره اول موږ سره جسټیفای سپیس بټوین سمه ده ملګرو سپیس بټوین اول موږ سره سپیس بټوین بل دا موږ سره ملګرو زه به دا کامنټس کم بل دا موږ سره ملګرو جسټیفای ډش کنټینټ سپیس اراونډ سپیس اراونډ تاسو چک کړئ ملګرو سپیس اراونډ دا ده سمه ده ملګرو هغې نه بعد موږ سره بل د جسټیفای ډش کنټین موږ سره سپیس اراونډ سپیس ایونلی ده سمه ده ملګرو سپیس ایونلی که زه چېرته سیف کړم نو دا ما سره سپیس ایونلی ده سمه ده ملګرو که زه چېرته دا کمنټ کړم تاسې وګورئ دا سپیس ایونلی ده ما سره سمه ده سپیس ایونلی ولې دلته هغه نه اخلي ملګرو چېرته زه دا ښه جسټیفای ډش کنټین سپیس ایونلی سپیس ایونلی دا ما سره په سنټر کې شي خو سپیس ایونلی هم ملګرو د سپیس بټوین او سپیس اراونډ په څیر دوی ته څنګه کوي په مابینځ کې مسافه ورکوي سمه ده ملګرو خو خیر دلته یې کار ونه کړم بل راځو ملګرو دا موږ سره څنګه و دا موږ سره د ایکس په محور چې جسټیفای ډش کنټینټ سنټر کوي جسټیفای ډش کنټینټ سپیس اراونډ سپیس بټوین سپیس ایونلی مینځ کې مسافه ده دا موږ سره د هاریزنټل د ایکس په محور بل موږ سره ورټیکل ده ملګرو
बहुत important topic justify dash contain او horizontal او vertical line. vertical line کې ملګرو موږ سره اول دا align item که تاسو ګورئ ملګرو دا ما سره داسې په سنټر کې ده خو داسې د ایکس وای په محور سنټر کې نه ده. زه ورته وایم چې د وای په محور یې ما سره څه شي که سنټر که زه دلته د وای په محور سنټر وکړم تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره د وای په محور اټومیټیکلی په چلنج ډول ما سره څنګه سي سنټر ته راسي. په دې کې هم بیا خپلې پراپرټیانې دي ملګرو. یو ته وایي جسټیفای ډش کنټین الاین ډش ایټمز سنټر بل ته وایي الاین ډش ایټمز بل د موږ سره ملګرو فلیکسنټ ما سره دا فلیکسنټ کنه دا فلیکسنټ سي سم ده ملګرو. کم داسې زه ورته واخلم چې دا ما سره فلیکس سټارټ که نو هغې لپاره الاین ایټمز مثلا فلیکس سټارټ تاسو ګورئ ملګرو دا ما سره فلیکس سټارټ ډبل سي سټارټ ته بل اینډ ته یعنې په دې کې هم درې پراپرټیانې وي فلیکس سنټر فلیکس اینډ او فلیکس سټارټ سمه ده ملګرو. نو دا چې ملګرو دا موږ سره فلیکس باکس پراپرټیانې وي چې د کنټینر وي. کنټینر کې یو خپله د ډسپلی فلیکس وه هغې نه بعد د جسټیفای ډش کنټینټ وه او الاین ډش ایټمز و سنټر و سمه ده ملګرو. هغې نه بعد ملګرو زه به اوس راسم د ډاټ ایټمز ته یا به هم دلته ایټمز 2 سلیکټ کړم سمه ده ملګرو. ایټمز 2 ته مې آی ډي ورکړې ایټم 2 سمه ده ملګرو دې ته مې آی ډي ورکړې. که دې ته زه تاسو ګورئ فلیکس که دې ته فلیکس ډش ګرو ورکړم اوس د ملګرو د کنټینر پراپرټیانې خو خلاصې سوې سمه ده ملګرو. اوس د ایټم پراپرټیانې او هر کله چې تاسې غواړئ دغه ایټمز صحیح مناسب ځای کې راولئ نو دا به تاسې ګورئ چې دا د په چش کې اچولي دا ما په ډاټ ډف کې مې اخیستې او کنټینر تاسې به دې ته ډسپلی پراپرټي ورکوئ سمه ده. ډسپلی پراپرټي به ټوله بیا دې ته ورکوئ چې دا مثلا ډسپلی فلیکس کا او جسټیفای ډش کنټین الاین کا همداسې ټولې به دې ته ورکوئ سمه ده کنټینر ته. ښه راځو ایټمز ته زه وایم چې ما سره ګرو واخله ولې دا نه اخلي ملګرو فلیکس ډش ګرو مثلا زه 2 ورکړم تاسو ګورئ ملګرو دا دوم به ما سره د فلیکس د 2 څومره ځای ونیسي سمه ده ملګرو. فلیکس ډش ګرو که همداسې زه 3 ورکړم تاسو ګورئ ملګرو دا ما سره 2 ونیسي. دې ته چې وایي ملګرو دې ته وایي فلیکس ډش ګرو. او بل موږ سره ملګرو هغه د الاین ډش سیلف زه ورته وایم داسې به راسي سمه ده ملګرو. الاین ډش سیلف زه ورته وایم الاین ډش سیلف ما سره سنټر کې که سنټر کې تاسو ګورئ ملګرو دا ما سره په سنټر کې راسي دس ون باکس 2 ایټم 2 که زه همداسې الاین ډش ایټمز ورکړم الاین ډش سیلف سوري ناٹ ایټمز ډش سیلف که زه ورکړم سنټر مثلا که زه ورکړم فلیکس ډش اینډ نو دا ما سره په فلیکس اینډ کې راسي وګورئ ملګرو دلته په فلیکس اینډ کې راغی. او که همداسې زه ورکړم چې الاین ډش سیلف څه شی ملګرو فلیکس سټارټ دا به ما سره وګورئ ملګرو دا ما سره په فلیکس سټارټ کې راسي سمه ده ملګرو. نو دا موږ سره ټوټلی ملګرو په دې ویډیو کې موږ په بہت امپورټنټ په ډېر مهم ټاپک باندې موږ خبره وکړه چې هغې ته وایي فلیکس باکس. هغې کې اول فلیکس باکس موږ په کنټینر کې هر کله چې تاسې فلیکس باکس استعمالوئ مثلا دا ایټمز ته غواړئ چې فلیکس کړئ نو دا چې په چش کې اچولي دي دا موږ په چش کې اچولي دا موږ په کنټینر ته به ډسپلی فلیکس لګوي سمه ده. هغې کې بیا موږ سره فلیکس ډایرکشن ده چې رو ده کالم ده فلیکس ډایرکشن رو ریورس کالم ریورس ده. هغې نه بعد موږ سره دا د ډسپلی فلیکس پراپرټیانې وي سمه ده. هغې نه بعد د ایکس په محور یا هاریزنټل چې موږ غواړو دا کنټینټ موږ سره صحیح شي هغې لپاره موږ جسټیفای ډش کنټین سنټر یا هم سپیس اراوند یا هم سپیس ایونلی یا هم سپیس بټوین استعمالو سمه ده د ایکس په محور. که غواړو د وای په محور موږ یعنې عمودي ډول ورټیکل الاین هغې لپاره موږ الاین ډش ایټمز لګوو سنټر او همدارنګه فلیکس اینډ همدارنګه فلیکس سټارټ. هغې نه بعد دا خو د کنټینر پراپرټیانې وي. ایټم ته زه پراپرټیانې ما لګولي چې فلیکس ډش ګرو نو دا به د 3 هغه ځای نیسي سمه ده ملګرو. او هغې نه بعد ما سره الاین ډش سیلف ده دلته وایم زه سنټر ته کېږي به الاین ډش سیلف فلیکسنټ ته فلیکسنټ کېږي به همداسې الاین ډش سیلف فلیکس سټارټ دا به ما سره اټومیټیکلی فلیکس سټارټ ته څنګه کېږي اپلای کېږي لکه تاسو چې په دې ویډیو کې پراکټیکل وکړه. نو ملګرو دا د دې ویډیو کار ملګرو که ویډیو مو خوښ شوي ویډیو سره ضرور لایک کړئ او په دې باندې قوي پریکټس کوئ سمه ده ملګرو. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بلې ویډیو هم په الله سپارم ښه وخت ملګرو.